بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيد الورى، أما بعد، محترمون، نن درس قدیم موضوع باندې دی چې غیر مقلدین حضرات په مناظر اسلام قاطع عروق غیر المقلدین فخر دیوبند وکیل احناف حضرت مولانا امین صفدر اکڑوی نور الله مرقده الشریف په هغه باندې سنگین قسم الزام لګی او په هغه باندې د ګستاخی فتوا ورکوي، او دا د ګستاخی فتوا د ټولو نه اول مشهور دجال العصر او کذاب العصر زبیر علیزی غیر مقلد هغه په خپل کتاب کې دا لیکلی و چې حضرت کاڑوی رحمه الله هغه په خپل کتاب کې لیکلی دی د زبیر علیزی اصل عبارت وګورئ، وای وی آپ نے ایک صحیح حدیث کا مذاق اڑاتے ہوئے لکھا ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتے رہے اور کتیا سامنے کھیلتی رہی اور ساتھ گدی بھی تھی، دونوں کی شرمگاہوں پر بھی نظروں پڑتی رہتی۔ مجموع رسائل جلد 40 صفحہ 350۔ اگر ودی وہ چی نبی علیہ الصلوۃ والسلام مخطبہ مونز کو او مخطب خری چی کمرے سری دلی او داغی پا شرم گاونو باندې بے نظر پریوتو، تو اگر دا دیر الوی گستاخی شوا بدعاتی کے پیچھے نماز کا حکم صفحہ نمبر 20 کی زبیر علیزی لکھلے در جواب بعونہ تعالی دادے دا اللہ پا توفیق انداد سرا چ اصل کې دی زین کې سچن عبارات هغه پاتې شوی دي، چن الفاظ هغه د کاتب نه پاتې شوی دي، او کاڑوی صاحب رحمه الله رحمتا واسعه د دې الزام په خپل زندگی کې ور کړو چې هغه نن هم د تجلیات صفدر جن نمبر 4 صفحه 233 او 234 کې ام دقا الزام جواب چکم دے او کاڑو سے خپل ورکلے دے، آغا طول عبارت خودل تو نشو ذکر کولے، تفصیلی بتا سوال تک خپل مراجعاتو کے شیقین حضرات ام دقا تجلیات صفدر جل 4 صفحہ 233 او 234 داد خپل گوری، البتہ دومرا او کاڑو سے برحم اللہ دا عبارت ہم پکی لکلے دے، وہی وی اس رسالہ میں کچھ اعتراضات اہل حدیث کے بڑے بھائیوں اہل قرآن کی طرف سے نقل کیے گئے تھے، بیاور پسی بحث کئی بیاور پسی ہوئی، وی کاتب نے درمیان سے کچھ عبارت غلطی سے چھوڑ دی، نو تدین معلوم شد چی پاسل کے دا طول مکالمہ چی کمدہ دا اہل قرآن چی منکرین حدیث سرا موسم قومنگا دا اصل کې دا غید دا مکالمه دا اپمینس کې چن عبارات دا کاتب نه پاتې شوی، نو گویا او کاڑوی رحم الله ته دا ټول خبره غته منسوبه شو، نو کاڑوی صاحب رحم الله بیا مزید فرمایي وی اب اپنی نماز تو ثابت نہیں کر سکے، نہ علی قرآن کے اعتراضات کا جواب دے سکے، مجھے گستاخ رسول کہنے لگے، علام کے کئی سالوں سے میں نے ناشرین سے کہہ بھی دیا تھا کہ صفحہ 198 کی آخری آدھی سطر حذف کر دے، کیونکہ اس کو بہانہ بنا کر وہ کتاب کا جواب دینے سے رائے فرار اختیار کر رہے ہیں، لیکن ناشر نے توجہ نہ دی، اب یہ رسائل دوسرے ناشر کو دیے جا رہے ہیں، وہ اغلاط کی تصحیح کے بعد شائع کرے گا۔ نو اس گرے او کاڑوی صاحب رحم الله دا خپل فرمایي چې دا عبارات دا زمانه دي، دا عبارات چې کومه ده دي مینس کې چن عبارات کاتب هغه حذف کړی دي، اصل کې دا د اهل قرآن مکالمه وه چې مینس نه چن عبارات هغه ترینه لرې شوي دي، بیا او کاڑوی صاحب فرمایي چې ګوره ناشر ته ویلو مو چې دا عبارات یا پوره راواله یا دا بل ځای هم چې کومه ده دا نور الفاظ ترینه هم لرې کې چ خبر برابر جی، ورنہ غیر مقلدین حضرات زما دو کتاب جوابو چ غیر مقلدین سے نماز کے متعلق سوالات
داغی جواب به اون کړه له شعر فرار و اختیار کی نو د دې د وجنا تاسو د خپل غلطی د دې اغلاط او تصحیح وکي نو دا پیغام ورته ناشرین ته لیږلو چې کم مخکې کم ناشر چې دا کتاب شایع کړو آی کې چن اغلاط او هغه د اغلاط نه پس دا غلطیانو نه پس د وکړو سی ورم الله د اعلان د مطابق دا کتاب دوباره بیا چاپ کو اداره خدام احناف دغه مجموع رسائل اوس الحمدللہ د دې غلطیانو تصحیح کړی دا اوس دا عبارت چې کوم دی هغه عبارت اوس دا سلی کړی دی وی آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ گدہ سامنے سے گزرے تو نماز ٹوٹ جاتی ہے مسلم شریف جلد ایک صفحہ 197 لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود نماز پڑھائی تو سب کے سامنے گدی چر رہی تھی مسلم شریف جلد ایک صفحہ 196 اور ابو داؤد و نسائی وغیرہ بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گدے پر بھی نماز ادا فرمائی یہ قول و فعل کا تضادو کیوں ہے دا غیر مقلدین کی غیر مستند نماز چی کم شامل دے پا مجموع رسائل جلد 3 صفحہ 127 چاپ دے دے ادارہ خدام احناف الحمدللہ اس ددین آغ غلطی لرے شواز چی آغی کی دادی چی شرمگاو پر بھی نظر پڑتی رہی اس دا غلطی تصحیح شوی دا ہم دا وجہ دا چی عبداللہ دامانوی غیر مقلد مشہور غیر مقلد دے دا اگر ہم لکلی دی وہ مجموع رسائل کو اب لاہور سے شائع کیا گیا ہے اور دعویٰ کیا گیا ہے کہ یہ تصحیح شدہ ایڈیشن ہے اور اس میں سے اب گستاخی والی عبارت خاموشی سے غائب کر دی گئی ہے قرآن و حدیث میں مقلدین کی تحریفات صفحہ نمبر 92 لوگوں دل تک غیر مقلد ہم دا اعلان کو چی دیوبندیان و اوز دا عبارت چی کمرے ددی تصحیح کرے دا البتہ بھی ہم دا تعجب خیز خبر ہے چی دیو چی خاموشی سے غائب کر دی گئی ہے خاموشی نا بلکہ اعلانن دا خبر ہمونگا کڑے دا چی دی زین کی دا رکاتب غلطیانی دی اکاڑو سے برماللہ پقبل زمانہ کی برمالہ اعلان کڑے البت دا غیر مقلدین دا پارا سوالیاں نشان دے چی دا خپل کارون پا مگر آتا بھی دا امین اللہ سمر غلطیانی چی دی اگر الحق سری جل 4 صفحہ 163 پہنکہ دا نبی علیہ السلام پا ذات و پرسالت باندے ہم لکڑے وا آغا عبارت پا خاموشے سراغی دے غیب کڑے دے سراغ دے چکاڑی سے برم اللہ دے دینا رجوع کڑے دے چیز دے غلطیان و تصحیح دے اکڑ لے شی او اعلان ہم کڑے خو بیام غیر مقلدین چکا مادے بیام ہوئی چی خاموشی سے غیب کر دی گئی ہے یعنی حقیقت براکس خبر کئی او چکم کارون پا پل جان کی دے لکہ دامین اللہ دا غلطیانی لگا گستاخیان یا غیر خاموشی سر بغیر دے اعلانیا توبت تائب شوے ہم ندے او آغا خاموشی سر آغا عبارت دا غکلی دی وزا خیر رشتیا خبر دا باربی مقولہ دا چا الانا او یترشخ بما فی چی دلوخی نا غصب بیگی چی کم پلوخی کیوی ندی کی اس دا مرض دا اس دا پا مونگ رات پی خو مونگ خود دی پا مرض کوئی دی خو با اولتا خپل عداد با اس پا مونگ رات پی نو الغرز معلومہ دا شوات چی دا دا کمپوزن غلطی وا چی اسے الحمدللہ چی اسے تصحیح شوے ہم دا بالفرض المحال کچر دا دا کارو سے برمولا عبارت ہم شی نو دا دی دا تفصیل چی تیر شو چی خپل و کارو سے برمولا دا دینا رجوع کرے دا او دا اعلان کرے دا چی دا دی اغلاطو دا دی غلطیانو تصحیح دی اکڑلے شی او دا رجوع مطالب زبیر رضی غیر مقلد لکی یہ تو مشہور قائدہ ہے کہ غلطی سے رجوع کرنے والا بریو ذمہ ہوتا ہے لو گرہ مقالات علمی مقالات جلد 6 صفحہ 408 او بلزے کی لکی یراقم الحروف کے رجوع کا یہاں اشارہ تک نہیں لکھا حالانکہ یہ رجوع کے علم میں ہے اور ایسا کرنا اگر بدیانتی اور خیانت نہیں تو پھر کیا ہے مقالات جلد 6 صفحہ 569 یعنی وہ چھے سو کو دو رجوع مرجوع قول باندی سو کو ارتکاب کئی نو یاغی نبت دیانتی و خیانتی ورطو نو نسو ورطو ہوئی دقا سغی مقلدین تا ہم گوئی چھے تاسو تا مگا بت دیانت و خائنین در تو نو نسو در تو ہوئی مستاشو را قول مت او دقا سی بل زی کی بیالی کی وی رجوع کرنے والے کے خلاف پروپیگنڈا جاری رکھنے والے اہل و رائی کی کس عدالت کا انصاف ہے نور لینین صفحہ 39 نمونگا مورتا ہوئی چی بھائی رجوع کرنے والے کے خلاف پروپیگنڈا جاری رکھنے والا اہل البدع اہل الحدیث
کی کس عدالت کا انصاف ہے نو بہر کیف تقدیر خلاصہ دا خبر او دا بحث داشوا چو اکاڑو صاحب رحم اللہ اصل کی دا دا کتاب چکم دے دا کاتب نا غلطیان شوی تاغی نا پاس اکاڑو صاحب رحم اللہ چی اعلان اکو دا غی اعلان نا بعد دا غی تصحیح اشوا دا دی وجنا تاسو هم مخترم و چکلا مجموع رسائل علی نو تاسو دا مکتبہ امدادی ملتان والا کم ایڈیشن چلے آغا مالی بلکہ تاسو علی دا ادارہ خدام احناف لاہور دا آغا کتبخانی والا مجموع رسائل علی نو پاغی دا پاس پا ٹیٹل بانی ہم لکلی ویچی تصحیح شدہ جدید ایڈیشن نو پاغی کے دا دی تصحیح کڑے دا دا غلطیانو البتہ دا غیر مقلدین دا پارا بیا ہم سوالیاں نشان دے چی غیر مقلدین تاسو خود خپل دا انبیاء کرام دومره گستاخیانی کلی دی چی آغا سرنگ تاسو پٹوے او زمانگ پا کالو سیب رحمه اللہ و نور اللہ و مرقدو آیتم من آیت اللہ پا غیبانی چی کمارے بے زائی اعتراضات کوے تاسو سر خود انبیاء کرام دا گستاخی دومره حوالہ جات کی من سرہ ستاسو متعلق چاغذ ذکر کولو تا ہم دیر لویف وقت غواری خدا ہم بطور نمونہ یو حوالت دوا تاسو مو گورے او لکد خپل گریوان کیو گورے چی بلہ خطانی ورکوے و غلبی لتا ہم طول سوری سوری مثلا امین اللہ پشاوری غیر مقلد لکلی دی وی دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام با ہم ایمان خرابی دو العیاذ باللہ ثم و ثم اگر الحق سری جل چار صفحہ 163 بل زیکی دی کلی دی صف الحق سری جل اول صفحہ 336 وی دا آدم علیہ الصلوۃ والسلام دا بعض انبیاء کرامونا ہم کی گی او بیویلی دی چا ہم دا دا زنای و قسم دی العیاذ باللہ ثم نتیجہ دارو وطلع چا بعض انبیاء کرامونا ہم زنا کی گی استغفراللہ نقل کفر کفر نباشد البتہ غیر مقلدین دلتے اعتراض یو بیزائی تاویل کئی چگو روح المانی کی ہم دا سراغلی دے چے ہم متشوی دا وغیر وغیر مونگا زمونگا دیزے کی نکتے اختلاف دا دے چے ہم متشوی دا ہم دا دا زنا قسم دے دا زنا قسم دا چا گرزو لے دا زنا وال تعریفو کے بیا پا زنا متعلق چے کم دے دا پا زکا چے ہاریو کہ دا زنا قسم اول تعریف ہوگے بیا پاغی باندی دا غا ہمہ چیتے شوے دا پدی باندی با سمر حد جاری کی گی دا غا حد تعریف ہوں بیا دا قرآن و دا حدیث نو کئی او پا آغا کس باندی بیا دا غی شریع حیثیت متعین کئی دا غا سی بل عبداللہ روپلی سی بوئی خواہ ام دا غا من اللہ بشاوری غیر مقلد ہو بل زی کی ویلی وی آ حکمت القرآن جل اول وی دا آدم علیہ صلی اللہ علیہ وسلم جی کم دے دا دا فتنو زیتا با حضیری دو العیاذ باللہ استغفر اللہ دا غصی بدا بل پیغمبر متعلق رئیس ندوی غیر مقلد نبی علیہ صلی اللہ علیہ وسلم متعلق لکی وی نبی علیہ صلی اللہ علیہ وسلم با ہم گانی اورید لے العیاذ باللہ استغفر اللہ تفصیل دا پار زمانگا کتاب اللہ مذہبی طرف تا رجوع کے چی دا غیر مقلدین و گستاخیان در تمعلومی شے صرف دا انبیاء کرامو پا بارک دوم ردی چو طول ذکر کو کلپ انتہائی زیادہ اک دیگی نو دا خبر خلاصہ دا شو چی انبیاء کرام غیر مقلدین پا انبیاء کرامو متعلق ہم دیر گستاخیان اکری سرنگا چی دا صحابو پا بارک اکلی دی دا سی دا انبیاء کرامو پا بارک انتہائی زیادہ غلط اخلیق و زول دا او زمانگا اکاڑی سے ابراہیم اللہ الحمدللہ دا دی الزام نا بالکل بریوز دیمہ دے البتہ اکاڑی سے ابراہیم اللہ سرخ بلازمان دی بغصہ تی چو اکاڑی سے ابراہیم اللہ واللہ دیر مزیدار دا سستنی والی وی چی رہتی دنیا تک با انشاءاللہ رحمان چغی دیات ساتی و آخر دعوانا ان الحمدللہ